جنوبی وزیرستان کې د روژې په مبارک میاشت کې د ګرانۍ له امله ولس مشکلاتو سره مخ دي. ځایي ولس ویلي چې ګرانۍ له وجې د سبزیانو او میوو خوراک توان هم نه لرو. تفصیل د نور علي وزیر په دې رپورت کې. د خیبر پختونخوا په قبالي سیمه جنوبی وزیرستان کې د روژې په دې مبارک میاشت کې د ګرانۍ د عروج له امله د میوو او سبزیو په استعمال کې کمواله راغلی دی. ځایي خلکو د میوې د کموالي سبب سوا کېدونکي ګرانۍ ښودلې ده او ویلي دي چې کوم غریب اولس چې تیر کال د لږې ډېرې میوې اخیستلو توان لرلو، سږ کال د ډېرې ګرانۍ د لاسه تازه میوې اخیستل د هغو لپاره یو خوب جوړ شوی دی. د نورنګ نه د پېښور نه دغه لکنه سبزي روچې ډي خانه او په تیر کول په دا درک کول کې دارا فرق تای چې مخکې چې کیم لینکا کول تیر کول و په خل پک خل بیروزګار نه و چې دا ویش کیم کول د په دغه خل دارا بیروزګار دره چې دغه سړی طریقه نه شي ذریعہ نه رټینه داستي چې بیس میش تقریبا 3-4 کیلو شاید اب میش پسل ور کوي خو لکه خلق ډیر سخت مجبور دی او ډیر بیٹھے ما دی نه فیکټری شته نه کارخونې شته نه تشته چې د خلک مصروف شي په ګرانه بیه د میوه او سبزیو خرڅوونکي تجارانو وینا ده چې دوانه ځایي سبزي او میوه سیزن چونکې لا نه ده شروع شوې او دغه میوه او سبزي د ملک نورو برخو نه په ګرانه بیه راوړل کېږي چې پرې د لارې دا ترانسپورټ کرایه هم راځي نو ځکه یې بیې لوړې دي. تېر کال چې کیمه وه چې هلته د شاعر وخواست په 100 روپیو وه که نه 200 په 300 روپۍ دی یو په دوه مهنګایي دا وایي خیر دی به 200 دا وایي خو یو په 3 دو او نه هلته سسته بازار شته رژادو غریب خلته یي خلش کې سامان چک دی او اکرې چکې دي او اتر کول لسماندی نه سونی او لشکي خلق شو خشاش خو خلق ارش چک د سیده غواجان میش بنډه ډیر سرات بدلای د جنوبی وزیرستان غریب اولس د حکومت اوزلی تنظیم نه وختنه کړی دا چې خود سخت گرانی دی کنټرول او لسته دی د ژوند بنیادی ضرورتونو پوره کولو لپاره مؤثره اقدامات وکړي شي. نورعلي وزیر مشرق ټی وی جنوبی وزیرستان.